د ټولو ناول خو زه د صوبای ګورنمنت د خیبر پښتونخوا یو جهان مننه کوم چې هغه دلته کیرالو په دې علاقه باندې کم ثقافتي پروګرامونه دي، خصوصا د پښتو هغه کم زاړه زاړه دغه چی دي، او ان شاء الله موږ به پکې هم کوشش کوو. دا کم پروګرامونه چې روان دي ډیر زیات ښه روان دي، ډیر زیات ښکلي دي، او خلک ورته هم په مینه کې دي، او امید لرو چې ان شاء الله نور به هم د دې نقشي او زموږ وسنۍ کل ځوانان چې کم دي نو هغه پخپله هم د پښتو د کلچر سره د ادب نه ناخبر، خو په دې خصوصا په دې پروګرام مونږ کې چې دی نو ډېر هغه موږ دې طرف ته متوجه کړو، او ان شاء الله هغه هم دي او نور به هم پروګرامونه کوو که خیر دي سي، که هغه په هر حواله باندې یو موږ خدا غواړو زموږ د ادیبانو کوشش دا دی چې یاره زموږ دا ثقافت ختم نه شي، ورک نه شي. نو ان شاء الله د ګورنمنټ چې کوم دغه اغستې نن د دې سره داسې کړو چې دا پښتو دا ثقافت چې دا یو قسم مړ هو، نن هغه الحمدلله زه ګورم چې هغه بیا دوباره راژوندی شو.